دارینی دمنګ موټر دې دا عدالت اور امارات اسلامي را ګرځولې او دمنګ موټر ټول په تیلو کې خو وبو کې پزما کا خوش کړه وایدا خارجیان تلل دی ورور ادا ده تاسو ګورې چې سبا ورځ به موږ ته کوم مشکل جوړ نه شي او موږ ورور دې کې کوم کار نه لرو دا خپل مولا صاحب ده هغه نور نفر دې ټول دراو فلم برداری کوي دغه نه په ټول پزما کا خوش کړي او دا چې ټول روان دي جمله ته موټر دې اته موټر ټول جمله پزما کا خوش کړي او تل روان دي سبا ورځ زمنګ ته ورو رقم مشکل جوړ نشي دا غ موټر روان ده نقیب الله په نامه ده اې دې مرو راغل ته موټر درولې ټول تل پزما کا خوش کړي او دا غم عبدالرؤف په نامه ده 2215 چلوي دا غ آدم خان په نامه ده قابل د علی محمد په نامه ده ټول ورو را تل پزما کا خوش کړي روان دي منګا سره سکول لري منګا سره سکي دا دا نه نه دا ما نه دا دا نه کی شو تا را ته مو نه خو زما رنګ